د اذان نیوز محترمو لیدونکو له ډېر وخت وروسته السلام علیکم. جنرال موبین یو ځل بیا په رسنیو کې راڅرګند شو. ښاغلی جنرال موبین چې څه موده وړاندې په یو لایف بحث کې نظام ته ځینې وړاندیزونه او پیشنهادات کړي وو. د ښاغلي جنرال موبین دغه خبرې وروسته د ځینو مغرضو کسانو له لورې کټ شوي وي چې نادرست مفهوم ترې اخیستل کېده. د هغې له وجې دغه خبرې د مختلفو رسنیو لخوا راواخیستل شوې او داسې تعبیر ترې وشو چې ګواکې جنرال موبین په نظام ډېر سخت انتقادونه کړي دي. په نتیجه کې جنرال موبین څه وخت له میډیا څخه ورک و. د هغه د دې پته نه لګېده چې ګواکې جنرال موبین بندي ده او یا هم له خبرو نه منع شوې ده. خو ښاغلی جنرال موبین یو ځل بیا په خپل راتګ سره د دې خبرې وضاحت کړی ده. هغه په خپل یو ټویټ کې ویلي دي همدا ویل کافي دي چې زه څه نه شم ویلی. ښاغلی موبین همدا ډول د سمیع یوسفزي په نوم یو خبریال یو ادعا ته چې هغه په خپل یو ټویټ کې ادعا کړې وه چې د استخباراتو له لورې د پلټنو څخه وروسته د جنرال موبین له موبایل څخه داسې میسیجونه راوتلي وو چې ګواکې د اسلامي امارت د مشرانو پر خلاف یې څرګندونې کړې وې. د سمیع یوسفزي په نوم دغه خبریال همدا ډول ادعا کړې وه چې ګواکې د جنرال موبین څخه د هغه د خیریه بنسټ جواز اخیستل شوی ده. ښاغلی جنرال موبین دغه خبریال ته یو ځوابي پوسټ هم کړی ده. هغه وایي د یوسفزي په نوم منافق زه بلاک کړی یم ځکه ما ته یې ټول تاریخ معلوم ده، خو دومره ورته وایم چې نظام مې له ژبې راځوړند کړي هم اوف به ونه کړم ځکه چې موږ اوس دلته نظام لرو، افتخار پرې کوو او خپل کور یې بولي. زه پوهیږم چې دا نظام د زرګونو ځوانانو په قربانیو راغلی. دا یو سپېڅلی نظام ده او نه د تا غوندې ډبل جاسوسانو ته د مداخلت وخت درکوو. او ستا منافق خبرې هیڅ حقیقت نه لري ځکه هر جرم کوم نظام شته چې مانه پوښتنه وکړي، محکمه شته، قاضیان شته. شکر ده چې مانه یې پوښتنه وکړه. دا د جنرال موبین هغه ټویټ ته چې د سمیع یوسفزي په نوم دغه خبریال ته یې چې هغه ادعا کړې وه چې ګنې جنرال موبین په مالي غبن او همدا ډول په ځینو نورو جرمونو نیول شوی ده او هغه څخه د خیریه بنسټ جواز اخیستل شوی ده. او ښاغلی جنرال موبین د دغه خبریال دغه خبرې په کلکه رد کړې دي او هغه ته یې ځواب ورکړی ده چې که نظام هر څه وغواړي حق یې ده. او هغه همدا ډول اضافه کړی چې په دې نظام باندې افتخار کوي او خپل کور یې بولي.